Later on کوم که مو سیستم ډېر زیات سلو شوی او وخت مې ریسټارټ کړلو نو د هغه ځکه پکې بند شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ DBMS MySQL د ډیټابیس سکیما او د ډیټابیس سره ریلیټډ چې څومره مونږ سره ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی، ډیټا مینیپولیشن لینګویج دی، ډیټا کنټرول لینګویج دی، ټرانزیکشن کنټرول لینګویج دی او ډیټا کویری لینګویج دی. دغه مختلف قسم کمانډ د یوز کېدو لپاره مونږ وکتل. اوس مونږ سره په ډیټا ډیفینیشن کې یو کمانډ د الټر ولن که تاسو خیال وکړو الټر پکې یو کمانډ وکنه په ډیټا ډیفینیشن کې. په ډیټا ډیفینیشن کې مونږ کوم کمانډ وویل یا ون کتل اوسه پورې ګوره ډیټا ډیفینیشن یا DDL د مونږ سره یو 15 کمانډز دي په دغه کې. ډیټا ډیفینیشن لینګویج په دغه کې پیله کمانډ د کریټ والا وکنه. په کریټ کې بیا موږ مختلف قسم آپشنز وکتل. لکه شیم وکتو ډیټابیس څرنګه کریټ کیږي، ټیبل څرنګه کریټ کیږي، ویو به وکړو چې څرنګه کریټ کیږي څه شی دی. دغه نه علاوه انډیکس به وکړو چې څرنګه کریټ کیږي. دغه نه علاوه یوزر به وکړو چې یوزر څرنګه کریټ کیږي. دغه نه بعد موږ سره څه شی ډراپ کمانډ دی. په ډراپ کمانډ باندې چې دا څومره شیونه مونږ کریټ کوو دا د ختمېدو لپاره مونږ سیس نه استعمالوو. دغه نه بعد مونږ سره پکې څه شی الټر کمانډ دی. په 3 نمبر باندې څه شی الټر دی. په الټر کې مونږ سره څه شی کیږي ایگزیسټینګ چې کوم ټیبل دی یا ویو دا یا انډیکس دی نورملی میکسیمم دا مونږ چې شی لپاره یوز کوو د ټیبل لپاره استعمالوو. کلم چې په یو ټیبل کې مونږ مختلف قسم الټریشن یا په سټرکچر د ټیبل کې چینج راولو هغه لپاره مونږ څه استعمالو الټر استعمالو. اوس الټر بذات خود مونږ کوم قسم الټریشن کړی شو دا 7 قسم الټریشن دي چې مونږ دا کړی شو په ډیټیل سره ګورو چې څه پکې کړی شو. دغه نه علاوه اوس په فور ایگزامپل دا کوم مونږ مین فوکس په څه شي باندې وو په دغه الټر کمانډ باندې وو. دا څه شي دا د DDL یو سب کمانډ دی، یو سټیټمنټ دی. په دغه سټیټمنټ باندې مونږ 7 قسمه کار کړی شو. کوم قسم کار کړی شو دا یو اوس ایکسپلین کوو په یوزینګ مطلب مونږ به یو کمانډ په ترو باندې دا اکسس کوو چې څرنګه د الټر کمانډ. اولنۍ خبره ده چې مونږ که وغواړو چې په یو ټیبل کې څه شی ایډ کړو یو کالم ایډ کړو. فار ایگزامپل ما یو ټیبل کریټ کړلو او په هغه ټیبل کې ما نه یو کالم میسینګ شولو مطلب په کریشن ټایم کې په ټیبل کې ما نه هیر شولو او په بعد کې زه غواړم چې زه څه شی وکړم زه پکې یو کالم ایډ کړم نو هغه لپاره زه څه شی استعمالولی شم زه ایډ کالم دا یو الټر کمانډ دی په دغه باندې زه دا کړی شم. دغه نه علاوه مونږ که وغواړو چې ډیټا ټایپ چینج کړو چې شي ولا یو کالم ولا دام چینج کړلی شو. فار ایگزامپل ما انټیجر ورکړی او په بعد کې زه وایم لکه مثال تاسو که رول نمبر وکړئ نو الفا نومیریک دی. ما تاسو رول نمبر له سټوډنټ آی ډی له انټیجر ورکړی په بعد کې زه وایم چې دا کې ما سره په کار دی چې الفابیټس او نمبر دواړه راشي. نو الفا نومیریک لپاره مونږ کریکټر یا ورچار یا ټیکسټ دا مختلف قسم فارمیټ دي دا ورکړلی شو. دغه نه علاوه د کالم چې کوم نیم دی دا نیم هم ولا مونږ چینج کولی شو. فار ایگزامپل ما ولا څه شی ورکړلو PID یو ما لیټس یو ټیبل جوړ کړلو پرسن په نامه باندې او دلته ما څه شی وکړلو پرایمري کې چې کوم فیلډ دی دغه ما PID ورکړله. په بعد کې زه دا شی کوم زه غواړم چې دغه نه د PID نه زه پرسن اوس دا چې څومره کمانډ دي ته اول ایکسپلین کام بیرته کمانډ بای کمانډ ایگزیکیوټ کام. د یو سپیسیفیک کالم چې کوم نیم دی نیم چینج کېدو لپاره مونږ شی الټر کمانډ استعمالولی شو. دغه نه علاوه یو سپیسیفیک کمانډ په ترو باندې که مونږ وغواړو چې په ټیبل کې چې کوم کالم دی لیټ چې په لاست نمبر باندې یو کالم دی دا زه ریپوزیشن کام کوم ځای لیبو یا په فرست نمبر باندې یو کالم دی زه په سیکنډ باندې غواړم چې ما سره راشي یا په لاست نمبر باندې دی زه په د منځ کې په یو سپیسیفیک پوزیشن باندې غواړم نو مونږ یې پوزیشن هم چینج کولی شو. دغه نه علاوه که مونږ وغواړو چې یو کالم شی کو لکه څرنګه په ایډ باندې ایډ کیږي یو کالم دی ما پکې ایډ کړو په بعد کې ما ته پته ولګېده چې دغه کالم یارې څه ضرورت نشته ما پکې ایکسټ ایډ کړی نو هغه کالم زه ډیلیټ کولی شم په څه شي باندې په ډراپ باندې. او دغه نه علاوه یو ټیبل دی ما کریټ کړلو او په بعد کې زه وایم چې زه به دا ټیبل شی کوم ما فار ایگزامپل داسې نامه ولا ورکړې چې مینینګفول نه ده او په بعد کې زه مینینګفول نامه ورکم نو یو ایگزیسټینګ ټیبل په بعد کې زه څه کولی شم رینیم کولی شم. اوس دا چې څومره کمانډ دي د هر کمانډ دپاره مونږ سره یو کویري ده. دلته به زه تاسو ته یوه کویري وښام او هغه کویري بیرته بیا ایگزیکیوټ کړم. پهله یې مونږ سره څه شی دی کلم چې تو غواړې چې ته څه شی کې ته الټر کې ټیبل څه شی الټر کې د کالم چې کوم ټایپس دی چینج کېدلو لپاره مونږ سره چې کوم کمانډ دی زه به راشم دغه چې کوم یې مونږ سره دا ډیټا خپل ډیټابیس دی دا چې اوسه پورې څومره کوډ مونږ لیکلی دی
دلته به زه څه وکړم زه به کریټ کړم یو جنرلایز ټیبل او په جنرلایز ټیبل کې به زه تاسو ته کمنټس دپاره ډبل سنګل لاین کمنټ دپاره موږ چې کړی شو د ډبل ډیش ډیش په دغه باندې کمنټس په دغه ټول کې لیکل شي کریټینګ فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو کریټینګ ټیبل زه چې کوم یو ټیبل کریټ کوم ټیبل کریټ کوم او په هغه کې چې د څومره مختلف قسم الټریشن دي د الټریشن پکې زه کم کریټ مو کړلو ټیبل نه بعد مو چې ولیکلو فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو student info په نامه باندې مو جوړ کړو یا انفارمیشن مو کړلو فار ایگزامپل student انفارمیشن دا یو ټیبل مو کریټ کړلو سٹارټینګ او اینډینګ چې کوم سمال بریس دي دا مو د په مانس کې زه اوس فیلډ اچوم فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو اس آی ډي دا د سټوډنټ آی ډي شوله دغه نه پاس مو دلته ولیکلو انټیجر نه بعد مو ولیکلو پرایمري کی کاما دغه نه بعد نیکس مو چې ولیکلو فار ایگزامپل پی نیم مو ولیکلو پی نیم نه بعد مو دلته چې ولیکلو دلته مو ولیکلو ورچار له مو سایز ور کړلو فار ایگزامپل 20 ولا سایز کړلو دغه نه بعد فار ایگزامپل دلته مو چې ولیکلو ما ولیکلو جندر او جندر له مو کریکټر سایز لیټس د 10 ویلیو ور کړله دغه نه علاوه بیا چې کوم مو یو بل پکې یو نیکسټ ډیټا ټایپ یا مطلب یو ټایپس د سټوډنټ انفارمیشن ولا ایډرس اډ کړلو ایډرس شولو دلته مو ول چې کړو دغه مو ورچار ور کړلو فار ایگزامپل 100 مکړلو دا اوس یو ټیبل دی زه غواړم چې زه دا کریټ کوم په دغه ټیبل کې زه بیا مختلف قسم چې دا کوم الټر کمانډ دی په دغه الټر کمانډ باندې چینجز وکم دلته به زه راشم دغه نه به دا کمانډ ایگزیکیوټ کړم خو که دا ټیبل الریډي په دا نامه باندې ایگزیست کیږي نو ما ته به میسج په راشي چې دا الریډي ایگزیست کیږي که نه ایگزیست کیږي نو دا ټیبل به کریټ شي دغه نه به چې وکم دا مرن کړلو چې رن مو کړو تاسو کته شو دلته مو سره رننګ سټیټ کې اوس په موږ سره دا شی شولو رن شولو چې رن شو اټ مین چې په دا نیم باندې موږ سره ټیبل نو دلته به زه ځون ته ډسکرایب کم چې به ډسکرایب کم دا سټوډنټ کوم ټیبل دی دلته به زه ډسکرایب کم سټوډنټ انفارمیشن په سټوډنټ انفارمیشن دا یو کمانډ شولو دغه نه مو ډسکرایب کړو دلته مو ته دا ټیبل ایگزیکیوټ شي چې څه شي پکې مو اټ کړی دی خو اوس زه په دغه کې الټریشن کړل غواړم اوس کوم قسم الټریشن کړل غواړم اول زه فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې الټر ټیبل دی موږ سره جنرلایز هغه دی ټیبل نه بعد به زه چې ولیکم زه به د ټیبل چې کوم نیم دی زه به ولیکم چې سټوډنټ انفارمیشن دلته د کمانډ ته ګورئ دلته مو چې ولیکلو الټر ټیبل نه بعد مو چې وکړلو ټیبل نیم مو ولیکلو بیا به چې ولیکي کیورډ موډیفای به ولیکي دلته مو ولیکلو موډیفای نه بعد ته چې موډیفای کوي کالم نیم کوم کالم نیم فار ایگزامپل دا پی نیم چې کوم دی دا پی نیم زه چې کوم دا زه موډیفای کوم دغه نه پاس مو ولیکلو ورچار نه بعد به زه دلته چې وکم دغه چې زه څومره سایز ولا زیاتوالی کولی شم او دلته مور سره یو فیلډ بل هم چې اډ کړلو یونیک ولا فیلډ مور سره یونیک نه ناټ نل کنسټینټ په لګوم ځکه چې نیم خو یونیک نه دی ممکن اوس په دغه ایگزیسټینګ ټیبل کې مو چې کړو دوه قسمه شی مو وکړلو یو خو دا چې دا چې کوم د کالم دی دا کالم له مو نامه دا چې کوم ډیټا ټایپ دی ډیټا ټایپ مو ولې دغه نه کم نه مو زیات کړلو سنګل کریکټر کالم شم فار ایگزامپل مو ولا کریکټر کړلو ورسره من چې کړلو ناټ نل کنسټینټ مم په ولګالو دغه نه مرن کړلو چې رن مو کړو دا کمانډ مو سره ایگزیکیوټ شولو اټ مین چې دا په الټر باندې چې شولو دا کالم موډیفای شولو دغه نه به زه دا وکسم چې دا موډیفای شولو که موډیفای نه شولو دلته تاسو کتای شو د ورچار نه چې شولو کریکټر شولو وخت دلته مو سره دا چې و په دغه کې نل پاسیبل اوس چې شولو اوس پکې نل ناٹ پاسیبل شولو نو پهلا چې کوم سټیټمنټ ته موږ د پهلا سټیټمنټ وکړو چې کله موږ غواړو چې په یو ایگزیسټینګ ټیبل کې په کالم باندې موږ چې وکړو د کالم د ډیټا ټایپ او دا ضروري نه چې دلته مو ناٹ نل ولیکلو ګوره دلته یو بل هم پکې موډیفای کوم فار ایگزامپل دا پسې چې کوم دا مثال د جندر دی جندر له لږ زه سایز کموم دلته مو ولیکلو چې الټر ټیبل نه بعد مو چې ولیکلو ما ولیکلو سټوډنټ انفارمیشن په سټوډنټ انفارمیشن کې دا ټیبل نامه کې دا به زه اس کم کیپیټل به کم ځکه چې په سمال کې نه دی دلته به زه ولیکم چې موډیفای نه بعد به زه چې ولیکم ما ولیکلو جندر نه بعد ما دا کریکټر فار ایگزامپل 5 ما کړلو یا ما 7 کړلو اوس دغه لکه خیال وکړو مو کمپلسري نه کړو خو ډیټا ټایپ مو ولا دا سایز مو ولا چینج کړلو دغه ځنه مې دا رن کړلو چې رن مو کړو دا کویري مې مو سره ایگزیکیوټ شوله دلته مو سره سایز چې څومره وو دا اپډیټ شولو د 10 نه 6 شولو 7 شولو که دلته زه دا کویري ایگزیکیوټ کم دغه ځنه مې ایگزیکیوټ کړم دلته تاسو کتای شو سایز مو سره 6 شولو سایز چینج شولو نو کله هم چې په یو ایگزیسټینګ ټیبل کې تاسو چینج کړل غواړو په څه شي کې
په ساينس کې یا مطلب دا چې کنسټرینټ په نوي ته په کنسټرینټ لګېدل غواړي نو موږ سره په کوم باندې لګېږي په دغه فیلډ باندې لګېدای شي. ښه دغه نه علاوه که مثال په تور باندې یو فیلډ دی او تاسو په کنسټرینټ سره لګالی نه وي دلته بیرته یو هغه پکې زه وکم ما ولیکلو چې الټر فار ایگزامپل الټر ټیبل ما سره چې شی دلته ما ولیکلو چې سټوډنټ انفارمیشن دا چې کومې موږ سره پرایمري کی والا فیلډ دی زه دا چې شی کم دا ترې ډراپ کم دلته ما ولیکلو ډراپ یا ډراپ نه بعد کالم او کالم کوم یو اس آی ډي دا سټوډنټ آی ډي چې دا ته ختم کا پرایمري کی والا فیلډ بیا زه هم داسې اډ کوم بیا په الټر باندې په پرایمري کی پراپرټي اپلای کوم اوس د شی کم دا چې کوم کالم دی دا کالم ته زه ختمېدل غواړم کوم یو کالم چې کوم یې پرایمري کی والا دی د پرایمري کی کالم دا شی کا دا ډراپ کا دا ځنه به زه دا رن کم چې رن مکړو تاسو کتای شو دا شی شولو ډراپ شولو په ډسکرایب باندې به یو قسم چې دا ته ختم شوی که نه ختم شوی دلته تاسو کتای شو ما سره کوم یو پیله فیلډ چې کوم ختم شولو ښه دلته اوس که زه وغواړم چې زه شی وکم دا ټیبل الټر کم او ایډ کم پکې اول به زه دلته ولیکم چې الټر ټیبل کوم یو ټیبل په سټوډنټ انفارمیشن کې ما سره ایډ کا کوم یو ټیبل فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو اس ټي ډي آی ډي مکړلو یا سمپل ما سی لیکم اس آی ډي مکړلو اس آی ډي مکړلو دغه لمه شی ورکړلو دغه لمه ساينس ورکړلو دغه لمه ډیټا ټایپ ورکړو انټیجر مطلب یو انټیجر ټایپ یې موږ سره شی او یو سټوډنټ آی ډي خدلته به زه ایډ ولیکم سټوډنټ آی ډي ایډ دغه نه پاس په ولیکم چې کالم او کالم نه مچ وکړلو مطلب مدا چې که په دغه باندې وکسي په یو ټیبل کې خو به موږ سره کنسټرینټ وي زه د کنسټرینټ نه بغیر او دلته به شی ولیکم دلته به ولیکم چې دلته به ولیکم چې آفټر پی نیم فار ایگزامپل د پی نیم نه بعد دا ما سره ایډ کا دا مسله ولیکلو ځکه چې دغه نه بعد به زه د پوزیشن د پی نیم والا دا به د دغه نه مخکې موږ سره نارملي پرایمري کی په کوم ځای کې په فرست پوزیشن کې ګوره چې زه دلته فی الحال بیرته دا ختم کم ځکه چې ملټیپل کمانډ درته په یوه کې نه رن کړم بیا کنفیوز کېږو دا به اوس په کوم ځای کې ایډ شي نه کوم ځای کې به ایډ شي اوس ایگزیسټینګ چې د کوم سټرکچر د ټیبل د ایډرس لاس دی که نه د ایډرس نه بعد به ایډ شي ګوره دو ځنه مو رن کړلو چې رن مکړو دا کریټ شولو دو ځنه به زه دا وقسم چې دا کریټ شو که کریټ نه شولو دلته راغلم کریټ شوی که نه اوس دا په کوم پوزیشن باندې راغلی په لاست پوزیشن باندې راغلی اول خو دا مې څه شي دپاره ډراپ کړی و ځکه چې زه غواړم چې زه دا ټیبل کې که وغواړم چې یو فیلډ مو کریټ کړی وي پهلا اگزامپل که تاسو وکړو په پهلا اگزامپل کې موږ کنسټرینټ نه بغیر ټیبل کریټ کړی و او ملټیپل انټریم پکې کړی وي نل ډیټا او هر څه پکې پاسبل وو نو اخټینګ کې ورته ما وویل چې په بعد کې چې کله موږ لږ مخکې لاړ شو لږ په کویري په سټرکچر باندې پوه شو زه به بیا تاسو ته وایم چې بغیر اخټینګ کې موږ په ډراپ باندې ټیبل ډیلیټ کړو بیا کریټ کړلو اوس زه ټیبل نه کریټ ډیلیټ کوم زه څه کوم زه په ایگزیسټینګ ټیبل کې دا کوم کنسټرینټ میسنګ دی زه پکې دا ایډ کوم څرنګه به پکې ایډ کوم دلته به ولیکم چې موډیفای ما سره څه دی اس آی ډي سټوډنټ آی ډي ما سره انټیجر دی او دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې پرایمري کی دا به څه وشي په دغه باندې به ما سره دا چې کوم فیلډ دی دغه نه به څه جوړ شي دغه نه به پرایمري کی جوړ شي دا ځنه مې رن کړلو چې رن مې کړو دا ایگزیکیوټ شو چې ایگزیکیوټ شو اټ مین چې د دغه فیلډ نه ما سره څه جوړ شولو پرایمري کی جوړ شولو دلته تاسو کتای شو پرایمري کی شولو اوس پرایمري کی نورمالي موږ سره په ټیبل کې په سټارټ کې راسي نو دا به موږ وکړو چې مخکې به یې څرنګې بوځو بهرحال اوسه پرې موږ مین فوکس په موډیفای کویري باندې اوس په موډیفای کې که ته وغواړې چې ته ډیټا ټایپ چینج کړي یا مطلب یې تو سره یو ډیټا ټایپ دی خو په هغه باندې تو کنسټرینټ نه لګالي او په بعد کې په لګوي نو هغه کنسټرینټ په لګالی شي اوس دلته به په ایډ باندې به زه څه شی وکړم یو فیلډ به ایډ کړم او بیا به څه شی وکړم بیا به پکې چې کوم مطلب موږ پکې دا چینجز کو زه به په هغه باندې یو کنسټرینټ بل اپلای کړم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې الټر ټیبل مو نه ما ولیکله سټوډنټ انفارمیشن دغه نه بعد مو ولیکلو چې ایډ کالم او کالم نه بعد مې څه ولیکلو ایمیل مو ولیکلو ایمیل نه بعد به زه دلته څه وکړم دغه به څه ټایپ وي فار ایگزامپل ما ولا ویریبل کریکټر سایز ویر کړلو دلته مې څه کړلو دا مې کړلو 40 کریکټر مې کړلو اوس په دغه باندې څه وشي په لاست پوزیشن به د ایمیل والا کالم ایډ شي دغه ځنه مې رن کړو څه سپیلنګ مې غلط لیکلی دی انفارمیشن مخکې مې لیکلی و دا څه شی شولو په دغه کې دا ایډ شولو اوس په یې وګورو چې ایډ شو که ایډ نه شولو رن مې کړلو تاسو کتای شو د ایمیل والا چې کوم فیلډ دی دا ما سره ایډ شولو
اوس نارملی کلم چې سټوډنټ انفارمیشن کې ایمیل راسي نو یو ایمیل د یو سپیسیفیک سټوډنټ وي چې وي او چې نه وي بس نه به وي نو اټ مین چې په دغه باندې موږ سره کنسټنټ میسنګ دی نو دا کنسټنټ میسنګ دپاره به زه دلته شی ولیکم زه به کمانډ د موډیفای ولا ولیکم ما ولیکلو چې الټر ټیبل ټیبل نه بعد به زه ولیکم چې سټوډنټ انفارمیشن دغه نه پاس به ولیکم چې موډیفای نه پاس به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم ایمیل ایمیل یې موږ سره دی که نه دغه چې کوم ډیټا ټایپ به زه ولیکم ورچار کې فور ایگزامپل دلته ما 50 کړلو او دلته به څه شی ولیکم دلته به پراپرټي د یونیکوډ نه د یونیک ولیکم یونیک پراپرټي مې په ولیکله دا به څه شي ما سره به دا پراپرټي د یو ټیبل دی چې په هغه کې یو فیلډ دی یو کالم دی ایمیل په نامه باندې د هغه چې هر څه ډیټا ټایپ وي خو هغه له څه شی ورکا هغه له اوس کریکټر ټایپ 50 سایز ورکا او بل دا چې په دغه کې د ویل یونیک راشي دغه ځنه مرن کړو چې رن مکړو دا ما سره په اپلای شولو چې اپلای شو دغه ځنه به موږ ویریفاید کو چې ویریفاید هم کړلو نو دلته تاسو کتای شو چې وشولو ایمیل ولا چې کوم هغه په باندې اول خدا چې نل ویلیو به کې پوسیبل ده ضروری نه چې د هر سټوډنټ په ایمیل وي خو چې وي دا به یونیک وي نو د موږ سره چې شولو دا مختلف ویریشن موږ د الټر د چشي د موډیفای کمانډ او په ډراپ او په اډ باندې خو صرف کالم اډ کیږي او ډراپ کیږي نو په دغه کې دمره څه مطلب دمره نالج نشته یا علم نشته خو بهرحال په کار دی چې تاسو ته سینټیکس معلوم وي الټر دا جنرالایز کی ورډ دی چې کله ته الټریشن په ټیبل کې بکې کوم یو ټیبل کې ځکه چې په دغه ډیټابیس کې خو ملټیپل ټیبل دي بیا په ډراپ باندې موږ سره څه کیږي ډراپ کیږي او کالم او چې کوم نارملی اکثر سټوډنټ په دغه ځای کې خیال ونه کړي که دغه ته مخې ته ته ډیټا ټایپ لیکې نو دا به تاله په دا باندې ایرر کوي فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې انټیجر ونکتو چې ایرر یې کړلو مطلب دا چې کلم چې ته یو ټیبل کې کالم ختموي نو په ختمېدو ټیم کې تو ته د ډیټا ټایپ لیکلو ضرورت نشته بس صرف نیم یې لیکه مطلب په یو ټیبل کې تو سره ملټیپل کالم دی ته یو کالم ختمې نو تو ته دا ویلو ضرورت نشته چې دا د کوم ټایپ کالم دی بس د کالم نیم ورکه هغه کالم به ختم کی خو چې کله ته اټکې په ټیم کې به ته څه ورکوي ته به ورسره ډیټا ځکه چې کوم ټایپ ډیټا به پکې راځي نو په هغه ټیم کې به ته ورسره بیا ډیټا ټایپ هم مخوي خدای موږ سره د الټر مختلف ویریشن او چې پیله کوم کمانډ دی دا موږ وکړو امید دی چې په دغه باندې به پوه شوي وو خو دغه نه بعد موږ سره څه دی کلم چې کلم تاسو وغواړو چې تاسو یو ټیبل ته یو کالم میسنګ کالم اډ کو موږ وکړلو میسنګ دام پکې چک کړلو جنرالایز موږ سره چې الټر ټیبل نیم دغه نه پاس اډ نه بعد کالم نیم او بیا ورسره چې ډیټا ټایپ چې د کوم ډیټا ټایپ ته مطلب کوم ټایپ ډیټا به په دغه کالم کې را درومي دلته موږ که تاسو خیال وکړو ما چې شی لیکلی ما به ورسره اډ سره کالم هم لیکلی دی دغه ځای کې که وکسو دا آپشنل دی که ته ورسره کالم ونه لیکیم اټومیټیک پته ورته لاګي چې دا څه دی دا کالم دی نو کالم لیکلو دپاره به ته څه شی کې ته به ورسره دا لیکې